جی د ژاغ قدر منې زه وانا سټډیم کې ویلوړ یم د موسرا د ایجنسۍ چې کیم ایجنټس کلیرنګ صدر دی حبیب الله صاحب هغه سره ویلوړ دی نو حبیب الله میر ډېر خوشحالي چې کیم تاجر برادری دو هغه هم په داسې کلینا تر درېمي او په دا کې عیسا وخلی د شوق ته یې ورسره نو نن دلته روغلې تماشایي د وکتله وڼه د وکوت تپوس مطلب د انګوراړي کاروبار د هم وکوت څرنګه روان دی وڼه وزیرستان د تو په نظر کې فرسٹ آف آل خوزا دے فٹ بال انتظامیہ اور سارا دے میڈیا ڈیرا شکریہ ادا کاما بل چکیم دے فٹ بال سرگرمیاں دی دولت دغ دے علاقے دے پورا دا ډېر ضروری دی دغه خلک د پورا ځکه چې دغه علاقه سره فوټبال سرګرمي ویلی نور داسې کلی نه وي دغه سره علاقه کې خلک کې خوشحالي روتي دغه سره پریشانی لري کیږي دا میشته په چار دي چې پیرا پیرا کو اپریشن میج هند دغه خلک سره وکی بلکې د حکومت د وسه پر څو ټورنمنټینا تیر شول حکومت دغه سره هیڅ کو اپریشن نه دی کړای او میجا دغه سره کسټم ایجنټ چې څومره یې پیرا پیرا میجو په خپل تاون سره دغه سره میجو کو اپریشن کی چې دای سره میش پیرا پیرا تاون وکی مهرباني جی د ژاغ قدر منې د غانن توس د حبیب الله خبره وار ودلې نن چې کوم دوام سیمی فاینل راوند دی لکه فاینل ته بل دی چمن وتلای دی د اسلام آباد او د چشمه گرین په منځ کې میچ راوند دی نو کس یو هاف شوی دی ګولینا نه دی شوی نو په دوام اپ کې پاته لګی چې دا میچ وڅګټي نو سبو د آل پاکستان فوټبال ټورنامنت په دغه ځی باندې فائنل وین د کیمرامین امیر امان سره اے کے وزیر راغ نیوز وانا سټیډیم